پاکستان د ډیورند په اړه د شیر محمد عباس ستانکزي خبرې ځان غوښتونکې وبللې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د ډیورند کرښې په اړه د طالبانو د خارجه وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي وروستیو څرګندونو ته توندو څرګندونو غبرګون ښودلی دی. په سلامونو مو ورکلی کوم د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو، سلام، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو، که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره AFG نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دوشنبې په ورځ ناوخته یو اعلامیې کې د ستانکزي څرګندونې ځان غوښتونکې بللې او د طالبانو له حکومت یې غوښتي چې دغسې خبرو پر ځای دې د امنیتي اندېښنو په اړه د پاکستان غوښتنو ته رسیدنه وکړي. اعلامیه کې ویل شوي چې دغه شان څرګندونې د نړیوالو اصولو خلاف دي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي په کابل کې یوې غونډې ته ویلي وو چې ډیورند کرښه باندې ازغن تار د زغم نه دی او دغې کرښې ولسونه سره ویشلي دي. له بلې خوا د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د هنګام کې د نوي جوړېدونکو پوستو لیدنه وکړه. د طالبانو دفاع وزارت وایي د دوی وزیر مولوي یعقوب مجاهد د دوشنبې په ورځ په ډیورند کرښې ته څیرمه د هنګام کې لیدنه وکړه. د AFG نیوز چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.